ګوره په دنیا کې چې کوم مسلمان ستا سره احسان وکړي، ستا حاجت یې در پوره کړي، تا ته یې قرض درکړي، په کومه ورځ چې ته ډېر ناامیده وې، د خپلو قریبانو ورونو څه هم ناامیده شوې، اخر یو مسلمان ته ودرېدلې، هغه مسلمان ستا حاجت در پوره کړي، ته څونه خوشحاله شوې. خو کوشش وکړه د دې مسلمان قرض د ځان ملک مه بوله. نن سبا خلک د دې څه بیزاره دي چې مسلمان سره یو قرض ورکړي، دا پیسې چې دې په قرض ورکړي دا بس د ده ملک وګرځېدې، دا د دی د ځان لپاره یو موقع بولي. اکثره خلک ماته په دې باندې شکایت وي چې موږ د دا پوره ورسره ډېر په تکلیف چې هر څه ورته وایو پیسې ورسره یې نه راکوي. ګورې دا یو خبره وه، یو خو دا ده چې د احسان بدله باید احسان وي. په کومه ورځ چې ته لاس بندي وې، په کومه ورځ چې ته په مشکل کې وې، په کومه ورځ چې تا ته ټولو جواب درکړي، دغه مسلمان ستا حاجت در پوره کړه، ستا پر وچو شونډه یې مسکا راوستل، ته یې په پیسو خوشحاله کړلې او ستا سره یې نیټه وټاکه چې په دې نیټه باندې بېرته دا پیسې راوړې. نو ولې وړې؟ دا د مسلمان د احسان بدله دی. د مسلمان سره چې یو څوک احسان وکړي د هغه په عوض کې بیا سړی دا رقم. نن خلک دا قرض د ځان لپاره یو غنیمت بولي، وایي یاره ته ورسې څه پیسې ځینې واخله، یو موقع به پر وو. والعیاذ بالله، دا موقع والا ته دا خبره واوره، دا موقع نه ده، دا په لوی لاس په خپل ځان ته د قبر عذاب حلاله، په لوی لاس په خپل لاس د الله قهر ته دعوت ورکوي، ځان د جنازې څخه محرومه کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله به یو چاته د جنازې لمونځ کوي، اول به پوښتنه وکړي چې په دې پسې قرض شته که نشته، که هغه ول وسته ول دونې مال یې پاتې دي چې دا قرض پاته شي، چې هغه به ورته ویل یا نشته، که باید داسې کس شته چې د ده د قرض ذمه واخلي، که نه و نبي علیه صلات وسلام جنازې لمونځ نه ورکوي، بل صحابي ته ورسه د خپل ورور ته جنازې لمونځ ورکوي. روایت کې راځي نبي علیه صلات وسلام یو جنازې ته حاضر شو، په هغه جنازه کې نبي علیه صلات وسلام اعلان وکړي چې دا سړی پوروړی دی که نه دی؟ ول و پوروړی دی. ول دونې شی شته چې د ده پور پاده شي؟ هغه ول یا نشته. ول څوک په دې قریبانو کې شته چې د ده د پور ذمه واخلي چې زه یې ورکوم؟ هغه ول یا نشته. نبي علیه صلات وسلام صحابي ته وایي ورسه لمونځ ورکړه. او زموږ علما لیکي چې سړی قرض د یو چا نه واخلي په دې اراده باندې چې بیا یې نه ورکوم، دا ګناه کبیره ده، دا ګناه کبیره ده. که په اوله ورځ دې نیت و چې ولا که بیا راسه وخورې، لکه دا نن سبا چې دی، دا ګناه کبیره ده. بل حدیث کې دې ته ظلم وایي چې پیسې لرې عیاشي کوې، یو ملک بل ملک ته ځې، رقم رقم موټرانه نیسې، رقم رقم سرایونه جوړې، او کله کله عمرو ته په سفر وباندې هم ځې، عمرې هم کوې، دلته ستا قرضداران ناست دي، پر تا یې پیسې باندې دي، هغه نه ورکوې، دا یو شی نه قبلېږي. د نفلي عبادت دغه خپل قرضدار ته خپل پیسې ادا کول، دا در هغه بهتر دی. ته په دوکانو کې داسې یا پلاټونه جوړې یا مارکیټونه جوړې، هلته دې پوروړي پر کتارو ناست دي، دا تا ته اسلام اجازه درکوي که نه؟ واوره نبي علیه صلات وسلام فرمایي مطل الغني ظلم، چې پیسې لرې او بیا هم چا چې تا ته قرض درکړی دی هغه ته نه ورکوې، دا ظلم دی. د ظلم انجام به څه شي؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الظلم ظلمات یوم القیامه، دا به د قیامت په ورځ د ده دپاره تیاري وي. مؤمنان به د قیامت په ورځ د خپل ایمان په نور باندې روانې لار به پیدا کړي. کافران، فاسقان یا کوم کسان چې الله پاک جل جلاله د هغوی نه ناراض دي، هغوی به په تورو تیارو کې ناست. په هغه کې یو دا کسان هم دي چې په دنیا کې د چا پیسې اخیستې وې، درلودې هم یې نه ورکولې، درلودې هم یې هم نه ورکولې. الله پاک جل جلاله وایي دا ظلم دی، دا به د قیامت په ورځ د ده دپاره د تورو تیارو سبب وګرځېږي. چاته ډېرې ته او دا واوره د قیامت په ورځ الله پاک جل جلاله در هر څه در تېرېږي، د بنده در حق نه تېرېږي. حدیث کې راځي وایي تاسو مفلس پېژنئ؟ مفلس څه شی دی؟ صحابه کرام یا رسول الله مفلس خو موږ دې ته وایي چې شی نه لري. نبي علیه السلام وایي دا مفلس نه دی. مفلس هغه دی چې د قیامت په ورځ د الله حضور ته رال، عملنامه یې د نیکو اعمالو ډکه، یو بنده رالی ویل لازمه پلانکی حق ور باندې دی، نو اوس خو هغه پیسې خو نه ورکوي، د دې د نیک اعمالو څخه ورکړه. بل ویل الله زما سې پلانکی شی اخیستی دی، د هغه د نیک اعمال څخه،
داسې پوروړي راکله چا غیبت والا هم راکله، بهتان والا هم راکله، چې پیسې په پور کړي وي هغه هم راکله، چې په زوره ځینې اخیست وي هغه هم راکله، ټول یې ځینې واخیسته. دغه سړي عملنامه خالص و، دی جهنم ته ولاړی، نور جنت ته ولاړ. دا ته مفلس وایي. الله دې موږ د دې مفلسي څخه وساتي. د دنیا دومره مینه او محبت شته پاره ورسره کوي چې آخرت به خراب کړي. او واوره هغه پوروړی چې پیسې واخلي او په زړه کې یو قسم څه کوي، په زړه کې یو قسم داغي چې خدای کله به زه دا پیسې ادا کړم، پریشان وي، د ادا کېدو کوشش کوي، الله سبحانه وتعالی د کومک مدد کوي. حدیث کې راځي ابو هريره رضی الله عنه روایت دی، امام بخاری رحم الله دا روایت نقل کړی. نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي چا چې د چا څه پور واخیستي مجبور او بیا یې بیرته د هغه د ورکولو اراده درلوده او کوشش هم دا کوي، الله ته خواست هم کوي چې خدای بس دا پور ورسم اخلاص کړي، نور زه هېڅ نه غواړم. الله پاک جل جلاله به دته اسباب مهیا کوي، دی به خپل پورونه په ادا کوي. نو ولې د بل چا حق خورئ؟ د بل چا حق اسانه نه دی، دا هضمېدل غواړي، د قیامت په ورځ به بیا تا ته معلوم شي.